پر همدې موضوع د بس په تړاو سره د نړیوالو چارو کارپو عزیز الدین مارج را سره د مارج صاحب تاسو ته راغلاست. عمره بشو لومړۍ پوښتنې ته پاکستان د ایران او امریکا ترمنځ د اختلافاتو د کمولو لپاره څه رول لوبوي؟ مننه باران خور لومړی تاسو تخنیکي همکاران تلویزیون کارونکو سلام له احترامات وړاندې کوم. علیکم سلام. ګورئ پاکستان خپله ترهګرو ځاله ده. پاکستان په دې کچه باندې نه ده چې دا لاړ سي دوه هېوادو هغه مطرح هېوادونه د نړۍ دغه منځ کې منځګړیتوب وکړي. بله پاکستان خپله جوړ سوی هېواد د همدغو غربي نړۍ د موخو مقاصدو اهدافو دپاره بهرنی کورنی سیاست همدغه غرب ورکوي. خپله جنرال حمیدګل ویلي وو څو واره ما درته کړه ده چې وایي د موږ چیف افسر او نور چارواکي په واشنګټن کې ټاکل کېږي. نو ایران آیا په دې نه پوهېږي؟ دا خو یو مسله وه د جنګ او تکتیک و بعضې مسایل و چې د ایران لوري او د امریکا لوري غوښتل چې یو معاملې درسره کښېني. اوربند د شپېته ورځنی اعلان کړ، ویې کتل چې راځه کښېنو. چېرته کښېنو خو دوی واشنګټن ته نه ورتلل، هغه تهران ته نه راتلل. سعودي او دا هېوادونه خو نور ملاحظات درلودله چې بیا ایران نه منله. اروپایي او نور هېوادونو دا لوبه پېدل چې دا یو سختګي لوبه ده او تکتیکي دوی ځان بدنامول چې بیا زه منځګړیتوب وکړم ناکام سمه. حالا فرانسه یا مثلا که انګلستان یا کاناډا ناکام سول، دوی هغوی ځان ته بې شرمي بولي. نو بنان امریکا امر وکړ پاکستان ته چې ځانه چمتو کړه، زر ته زر اعلان وکړه. حتی قطر او ترکیې ونه منله دا خبره، هغوی هم ځان ته یو حیثیت قایل سوله. دوی اعلان وکړه چې بس موږ دا کار کوو، هم دې خواته کېنې خواته کېنې خبره نشته، نه چې کولی شي. دا جګړه دوام لري، دا دوامداره جګړه ده. که چیرې د سولې خبرې بیا اقتصادي زیات داسې د تیز او شدید تحریمونه ولې هره ورځ د غنۍ وسته ځای په ځای کول، بیا نه په خلیج او په دې جوړ کې پاکستان بیا له چین نه وسته انتقالول د څه دپاره. نن سبا امریکا غواړي چې ایران په جنګ کې دوام وکړي. خپله دا مرتدي ورته وایي ولا ضعیف سوی یم، ولا د وزارت دفاع ریپورټ سم رانه کوله، راکټونه کم سوله، سلا دا سوله چې دا تشویق د اوکراین قصد راغلی. په اوکراین کې اروپایان مرستې کوي او اوکراین ډزې کوي. کوم ځای ولې هغه د اوکراین خاوره چې روسیې نیولې. نو بنا د اروپایانو مصرف کېږي، پوتین ورته خوشحاله ده. پوتین خپل مواد، خپل سلا، خپل تیل، خپل خوراکي توکي په اروپایانو په لوړ قیمت خرڅوي. دلته اوس عین غواړي چې چین او روسیه راسي ایران سره مرستې وکړي او ایران خپل وسلې او دغه وسلې استعمال کړي. په کوم ځای د خلیجي هېوادو کې دوی منځ کې دښمني پیدا شي او دا جګړې ته امریکا هم لمن وایي. اسرائیل ته ویل ته ډزې مه کوه ځکه بیا د اسلام او د یهود مسله کېږي، دلته بیا مسلمانان له به ایران سره درېږي. بس دغه لوبه ده. اوس ایران هم حق پاک ده که جګړه نه کوي، تعرض در باندې کوي، اڅهي دی. که جګړه کوي واشنګټن خو نه ولې همدغه نږدې جوړونه ولې او هغه راځي تا خاوره بمباروي. دا یوه لوبه ده روانه ده. په دې کې خپله ایرانیان په دې پوهېږي، د خپله چارواکي اوس ځي روان دي. دوی غواړي چې مذاکرې یا خبرې وکړي. دلته پاکستان ځان منځګړی بولي یا دغه د ده منځګړیتوب خو تر ننه پورې هم کومه پایله نه ده ورکړې، ولې دا د مذاکراتو غوښتنه کوي؟ یو بل اساسي پوښتنه دلته را ده چې څو ورځې وړاندې پاکستان له امریکا د 10 میلیارډ ډالرو اقتصاد لپاره یې غوښتنه وکړه، اقتصادي ود لپاره. څه فکر کوئ آیا رښتیا هم اقتصادي که تر شا کوم سیاسي موخې پرتې دي؟ ګورئ داسې هره خواته پاکستان لوبې کوي. اول خو پاکستان د غرب ایالت سمونیر چا ټاکله ده، خوشا صاحب چا ټاکله، شهباز مهباز چا ټاکلي دي، خو د امریکا. مونږ خو نه خپله دوی وایي دوی له پارلمان غږ راپورته کېږي، د دوی له ګورنر هاوس دا خبرې کېږي. پاکستان یعنې ایالت د امریکا دوی هرې خواته منډې کړه. د مکې په تړون کې منډه کړي، دا منډه نه کوي، دوی مجبوره دي، امر ورته کوي. د مکې تړون یې جوړ کړه ځکه دا اتم درلوده. سعودي پیسې لري، ترکیه په ناتو کې ده. دغه درې لینک دوی راکش کړه ته کې نور هېوادونه باور وکړي ایران تهدید کړي. دا یې مجبوره وه. نور د خپل کمیشن په همدې شان اخلي. په طرف پنجاب بیا د خپل ځوان کې خپل زندګي کې هرې خواته منډې وایي. بیا امر ورته وکړي چې ورسه افغانستان باندې ډزې وکړه.
بله بې ثباتي جوړه کړه د شان جا په جا کوي لګي بیا دې خاطر سي داسي وکی یعنی مار صاحب د پاکستان د ټول کړنې هغه که د افغانستان پر وړاندې دي که د ایران پر وړاندې دي تر سره کوي چې د خپلواکه توګه نه تر سره کوي امریکا د دوی څخه غوښتنه کوي بالکل دا بلوچستان نارامه کول یو واره مخ نارامه کس د چین مخه ونیسي دا ګوادر کې سرمایه گذاري ونه کې پانګونه کې او داسې په کشمیر نارامه کې دا روډ بیل سړک لږه چې په شروع کېده پای لږه چې پای په ګوادر کې و بله هغه مخه ډاب کړ بیا اوس بیا په دغه اخر وختو کې بیا بلوچستان نارامه کې خلک راپورته کوي خپل پیسې ورکړي خلکو د سلا ورکړي اعلی ولا دومره پولیسان ونیول وتښتېدل بیا دومره وسله پاتې سوله چاته بیلې ته پاتې سوله دا خپل قضیه له هلیکوپټر راکته سو بیا وتښتېده دا وسایل پاتې سو هلیکوپټر بېرته تبادله سو وسلې دوی واخیستې پیسې دا دې لپاره چې ته سیستان ته نږدې دوی وسله جابجا کوله مختلفې ډلې ول ایرانیانو بیا اعلان وکړ پاکستان هره پیاده ډله ترهګره ډله د بې ثباتۍ د ایران دپاره کراله ولاو کړه پاکستان یو سلای مهمات موږ په پاکستان حمله کوو دا یې هم ډار کوي په خبرې ټوله دنیا نن سبا پیږي ټول مسایل بهر ورته وایي دوی واک نه لري دوی که واک درلودی دوی که د بقا د پاکستان لپاره ژمن وای بیا نو دوی دغه د فدرالي کې تعادل د خوا نه ساتله څنګه تنا پنجاب آباد سند او پښتونخوا او بلوچستان او کشمیران له فقر بدبختۍ زړیږي او د هلته اوس بازار د ویاشي د شراب د ساتیري د سرک د ګاز د برده دا یو دوم د دوی کوم مشر متقاعد همدغه اوس ما تر اوسه په پاکستان کې ناسته ولې په بهر کې بیا پانګونه کوي دغه مشران چې وځي که جنرالان دي که ایسای مشران دي او که ملکي دي دغه ټوله کورنۍ په بهر کې دي بچاره بهر کې درس وایي خو دوی خپله پیدا پاکستان بقا نه لري نو مارد صاحب تاسو وروستۍ پوښتنې په توګه دې برخې ده چې د ایران او امریکا د ستونزې د حل لپاره آیا کومې اساسي لارې شته که تر څو چې امریکا ونه غواړي هېڅکله دا جګړه نه شي ودرېدلی نه ګورئ دلته دا کومه جګړه تاسو کې د ایران د امریکا بلې د ایران او امریکا جګړې ته که اشاره وکړو دا خو پلان دا ډېر پخوا پلان جوړ شوی دا په 1901 کالو کې چې نیکسن راغی دغه عربي هېوادونو دلته مخکې له هغې تغییرات راوستله په 1933 کال کې سعود کورنۍ راوستله بیا مخکې له هغه نه اسرائیل جوړ کړ دا بیا د 1901 کال دې خوا ته واړه هېوادونه تر قیچي کړل د دوی پټرول ډالر سیستم یې جوړ کړ جي سي سي ګلف دا سیستم د اوپیک منځته راوسته بالا غنه بیا دوی سترمن بانک ورته جوړ کړ چې په ډالر تبادله سي لیټر اف کریډټ رواج کړ دا د ټارګټ ایران و ایران ته لارې جوړ کړې عراق سره په جنگ واچو چې ضعیف سي عمله په وسوله په عراق په دې جو باندې اسلام حسین د ایسه کړل د نیابتي جګړې له مصر او لیبیا رانیول تر اردن او یمن او تر سوریه او حماس پورې دا یو تر ټول کړل په ولاسونه په وتړل کرا راغی معاملې وسوي روسیه په یوکران کې مصروفه کړله چین ته د تایوان مرز جوړ کړ دې خاطراله په ایران باندې دا پلان دوام لري دا ته په یقیني درته وایم چې ایران هم دا دواړه لاسونه پورته کې تسلیم سی وایي چې بس تسلیم سوم ډېره مننه بیا هم نه پرېږدي تر هغه چې دا جګړه دوام نه کړي زیربنایې بنسټونه اقتصادي نظامي ټول ورته له منځه بیایي ډېره زیاته تنګي هرمز دا ټول اعلانوي ځان ته د انرژي اخلي بالغ نه بیا تر هغه چې ایران نور احتیاج محتاج دوی اوسي بیا دا په 1928 بیا 2028 بیا درسم کې دا لړۍ ختمېږي ډېره مننه کومه د نړیوالو چارو کارپوه عزیزالدین ماري صاحب ستاسو له حضور څخه په خپرونه کې کور مو ده